وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ پاک دا خپل صفتونو مالک دی دا سے بادشاہ دا سے با اختیارا کہ هیڅ قسم عیب او نقصان پاک نشتا زوال ورل نشتا او مخلوق سمرة دین دیل زوال شتا یو وقت دا سیو چی دا مخلوقات حسن پیدا نو پیدا شو نہ پیدا کے دو نہ پس بیا فنا شی نم نشان بے ختم شی بیا با پیدا کی گی حساب کتاب بکی گی ورسرا دغا نش کے دل پیدا کے دل فنا کے دل قرآن پاک کے اللہ دے انسان تخی کہ انسان لگ فکر کا پتا باندې داسې وخت نو راغلی چې ته نشوې ولې نه په هر چا باندې داسې وخت راغلی دی هل اتا علی الانسان حین من الدهر ولې نه دی راغلی په دې انسان باندې یو وقت په دې زمانه کې لم یکن شیئا مذکورا چې دې پکې قابل ذکر شی نو داسې وخت نه دی راغلی دا استفهام او دا تپوس دا انکار دا پاره ولینا په هر چا داسې وخت راغلی دی نوم نشانې نو سل کاله مخکې د موجوده و کسانو کې کم یو کس موجودو نن سل کاله مخکې تقریبا د موجوده خلکو کې یو کسم نو که څوک داسې وي چې هغه شپږ اووه کاله عمر وی نه دا داسې به وي چې 200 کاله مخکې دی کې کم یو هم نو 200 کاله مخکې زموږ نوم نشان نو چا پېژندو نه چا نوم نه اخیسته اوس نه پس چې کم پیدا کېږي نو موږ د هغوی نوم پېژنو څه حال یې موږ ته معلوم دی چې سبا به څوک پیدا کېږي او بله ورځ به پیدا کېږي او کال پس لس کاله پس او شل کاله پس به څوک پیدا کېږي نو د پیدایش نه مخکې هر یو انسان دې داسې و چې قابل ذکر شی نه الله پیدا کړل څه زمانه زندگی هر انسان ته الله ورکړله لږ عمر یا ډېر عمر دا عمر چې تیر شي نو بیا پې فنا راشي خپل هم جنس سره محبت نه کوي بل سره به محبت وکړي اوس د دې مقابله کې انسان که بل انسان سره مخامخ شي نو که پیژني او که نه پیژني خو انسان چې انسان سره محبت کوي نو دوی ورته سلام وکړي د ملاقات په وخت کې سلام کوي اوس دا سلام دا د مینې محبت خبرې اترې دي یو بل ته دعا ده مسلمان ورورا زه ستا د شر نه په سلامتیا او ته زما د شر نه په سلامتیا یې په سلام کې دا د سلامتیا معاهده ده یو بل سره ستا د شر نه زه په سلامتیا زما د شر نه ته په سلامتیا او کامل انسان هغه دی
المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده، کامل مسلمان با اغی چې د جبه او د لاسو د ضرر نه بل مسلمان په سلامتیا پاتې شي. نو په سلام کې سلامتیا ده، د سلامتیا معاهده ده، او دا د الله په نومونو کې یو نوم دی، نو ذکر د الله هم دی. سلام یو بل ته سلام کول دا د الله ذکر دی، او بل ته الله ور یادول دی، هم ذکر دی، هم تذکیر دی، هم په خپله یادول دی، هم بل ته الله یادول دی. سلام به ماشوم تم کې او لوی ته به هم کې، همزولي تم کوا، مشر تم کوا، کشر تم کوا. څوک چې ابتدا په سلام وکي دې بنده کې غرور تکبر نشته. سلام کول سنت دی، جواب واجب دی. عام قاعده دا ده چې د سنت ثواب کم دی، د فرض او د واجب ثواب زیات دی. درجه زیاته، ثواب هم زیات دی، خو په دې ځای کې د دې سنت ثواب زیات دی د واجبو نه. سلام کول سنت دی، د دې ثواب دی د جواب کولو نه. جواب والا په واجب عمل وکړه، په دې سنت نه ثواب کم دی. نو سلام بکې مشر ته، کشر ته، همزولي ته. خالی جماعت ته چې ورشي نو هم به سلام کوي چې هېڅوک هم نه. یو انسان جماعت ته ورغی بل هېڅوک هم نو دی ډېر انسان دی، دی به د خالی جماعت کې سلام کوي. السلام علینا وعلى عباد الله الصالحین، د خالی جماعت دپاره دا سلام دی. السلام علینا وعلى عباد الله الصالحین، په موږ د الله د طرفه سلامتیا وي، د الله په نیکانو بندیانو دی هم سلامتیا وي. او که جماعت کې څوک موجود نو بیا ورته وګوره، که څوک په مانځو یا قرآن شریف تلاوت ته ناستو یا لاس کې تسبیح نیولې ذکر کوي، سلام ورته مه کوه، د ده په عبادت کې خلل مه راوله. او که هسې ناستو نو بیا به هغه ته سلام وکړي. مونځ چې ختم شي نو د مونځ د ختمېدو لپاره وي السلام علیکم ورحمت الله، یو طرف ته او بل طرف ته. دا سلام چاته کې په دې زړه کې به راولي چې ته یوازې یې، چې د ما د ښي طرف ته فرشتې دي نو زه دوی ته سلام کوم، د ګس طرف ته مې فرشتې دي نو دوی ته سلام کوم. زړه کې به راولي، په خولې ونه وایي. او که ته په جمع کې شامل یې نو ښي طرف ته چې څومره کسان ستا نه دي نو هغوی ټول په نیت کې راولي چې دې ټولو ته سلام کوم. او ګس طرف ته چې سلام ګرځی نو دې ګس طرف ته چې څومره خلک دي دې ټولو ته سلام کوم. که لومبي صف کې دي او که دویم دریم څلورم صف کې دي. او کومه وخت چې امام درنه وي نو امام به هم په نیت کې راولي چې دا امام او دې طرف ته چې څونه خلک دي دې ته سلام. دقه شانته امام چې سلام ګرځوي نو هغه به وایي چې د ښي طرف ته فرشتې دي، پیریان دي او دا انسانان دي، دوی ته سلام کوم. او داسې د ګس طرف ته فرشتې، پیریان، بني آدم، دې ټولو ته سلام. دا به زړه کې راولې، په خولې مه وایه. ماشوم تم سلام، همزولي تم سلام، مشر کشر ټولو ته سلام. په دې کې خیر او برکت راځي. خپل کور ته چې لاړ شي نو هلته هم سلام کوي. کور کې مور پلار دي سلام ورته وکړه، ښځه ده بال بچ دي سلام ورته وکړه. دې سره ستا دې کور کې الله پاک برکت راولي. کمزوري به دې ختمه شي، برکت به دې کور ته راشي. اکثر خلک غریبانان دي. یو غریب صحابي راغی او پیغمبر علیه السلام ته ویل داسې اسانه غوندې وظیفه راته وښیه، غریب یم. نو پیغمبر علیه السلام ورته وظیفه وښوله، کور ته چې لاړ شي نو سلام وکړه، خپل کور ته لاړ شي سلام وکړه. بیا په ما یو ځلې درود ووایه او بیا یو ځلې سورت اخلاص قل هو وایه، خدای به دې مالدار کړي.
دا چې چاله قرآن نه ورځي نو هغه دپاره اسانه وظیفه ده خپل کور ته چې لاړ شي نو سلام د سلام نه پس یو ځل درود او یو ځل سورت اخلاص ووایه نو دا مسلمان د مسلمان سره د ملاقات په وخت کې یو تحفه ده یو ډالۍ ده چې یو بل ته ورکېږي یو صحابي راغی پیغمبر علیه السلام مجلس کې تشریف فرما دی وی السلام علیکم پیغمبر علیه السلام جواب وکړ او یې د لس نیکۍ وګټلې سات پس بل سړی راغی هغه هم سلام وکړ السلام علیکم ورحمت الله پیغمبر علیہ السلام جواب مکو او د شل نیکۍ وګټلې سات پس بل راغی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته جواب متو کو د دیرش نیکۍ وګټلې لس نیکۍ شل نیکۍ دیرش نیکۍ مختصر الفاظ دی کې بس ثوابونه ورکړي اوس دا نیکي څه شی دی موږ پسې پوهېږو خو د دې نیکۍ قدر به د قیامت پر ورځ معلوم شي چې یو انسان له نیکي او بدي دواړه وتلل او په نیکو کې یوه کمه ده نو ته جنت ته نشي تللی یو نیکي چې ته را پیدا کا چې یوه نیکي تا ته میلاو شي نو اوس به جنت ته لاړ شي که نی پاتې جنت ته به نه ځې نو دغه ځای کې دا انسان نور له ورشي یوه نیکي راله راکه که نی د جنت نه پاتې که یو دې راکړه ستا د نیکو نه نو ما جنت ته بوځي مور ته یې زه ځان له دې وخت کې محتاج یم که تا نظر کم ما ته کمه شي ما پرېږدي جنت ته مې نه بوځي نو بیا نو پلار ته وایي نه پلار هم نه ورکوي نه زوی ته وایي نه لور ته وایي نه ښځې ته وایي نه خاوند ته وایي هر چا نه چې نیکي غواړي نو نه درکوي درله دقه ځای کې د یوې نیکۍ قدر به معلوم شي چې دا سړی ته د جنت نه پاتې جنت ته نشي تللی نن الله مو قدر کړی چې چاته السلام علیکم لس نیکۍ دې وګټلې السلام علیکم ورحمت الله نو شل دې وګټلې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته نو دیرش نیکۍ نه که څوک پېژنې هم که نه پېژنې هم سلام کوه د الله د رضا دپاره په دې تمه کېږه مه چې څوک را روان دي د سترګو لاندې ته ګوره اوس به دې سلام کوي زه به ورته وعلیکم سلام وایم چې دا ته نه بل په تمه شو نو تا کې څه نشه شته تا کې څه لویي ده او دا لویي ښه شی نه دی د دې لویۍ په وجه خو شیطان تباه و برباد شو الله پاک آدم علیه السلام پیدا کړ او الله پاک ولا ډېر لوی قدر عزت ورکړ نو دا خو زما مخکې اوس پیدا شو نو دیم زمانه مشر شو مشر خو زه یم د ډېرې مودې نه پیدا یم د اور لمبه شغله رڼام کوم د تورې خټې نه را پیدا شو نو زه به دته سجده کوم نه کوم ورته په ده کې لویي راغله نو هغه الله داسې کړ چې د خپل دربار نه وشړه فاخرج فانک رجیم زرک شه مردوده رټلی شي ومځه الله د خپل دربار وشړه نو لوی تکبر نه ځان کې عاجزي پیدا کا چې څومره یو انسان ځان کې عاجزي پیدا کړه الله به ولا قدر عزت نورم زیات کړي نو د انسان د انسانیت یو علامه دا ده چې دی به یو بل سره مینه محبت کوي د انسان په انسان حقونه دي د مسلمان په مسلمان حقونه شته یو بل مسلمان بیمار دی ته روغ جوړې ته خبر شو ته تپوس نه لاړ شه چې وخت له خدای درکړي مقال لا درکړم تپوس نه لاړ شه داسې نه چې درې ورځې پس به بیا زما دا خو پرون ناجوړه شوې دی نو څه پې که پرون ناجوړه شوې دی او بېګانه مړ شو نو ته بیا سهار له تپوس نه ځې که سهار له بیا جنازې نه ځې بیا درې ورځو ته مه ګوره او که ته ترې نه مخکې مړ شو نو ته بیا څه تپوس وکړې دا ثواب به په څه وګټې نو چې کله خدای مو قدر کړه نو چې څونه زر کېدی شي د بل مسلمان تپوس وکړه بیمار پرسي دا هم سنت طریقه ده د مسلمان په مسلمان حق دی څه ثواب پکې شته او ثواب خو پکې دی یو مسلمان چې د بل مسلمان بیمار پرسۍ له لاړ د سحر لاړ او یا زره فرشتې الله مقرر کړي
د بیمار کرسی نه چې کوم بنده تللی دی ده ته اویا زره فرشتې د مغفرت دعا کوي یا الله دې وبخه دې وبخي د سهار نه ماښامه پورې یوه فرشته چې یو ځل هم ووایي یا الله دې وبخه نو هم دې بخي چې اویا زره فرشتې یو ځل ووایي نو اویا زره دعاګانې شي نو هم دې بخي خو چې دا د سهار نه تر ماښامه اویا زره لګیا دي ویې بخه ویې بخه ولې به دې نه بخي په اخلاص لاړ شه او یا زره فرشتې به درله د مغفرت دعا وغواړي سهار نه ماښامه پورې په جنت کې ورسره یو باغ به هم الله درکړي خو خبره د ایمان او د یقین نه نو اوس که چا راته ووایي چې یاره د فلاني تپوس له لاړ شو نو حیات آباد کې به یو بنګله درکړي بنګله سره نوم یې بنګله د 15 مرلې دي او هغې باندې فنا راتلونکې ختمېدونکې ده او که دا یقین دې راغی نو بې شمېره ځله تپوس نه به لاړ شي چې پلاټ ورکوي او بنګله ورکوي نو د پیغمبر علیه السلام په خبرو باندې 100% یقین وکړه بېشکه الله د جنت یو باغ درکوي درله تپوس نه لاړ شه که د سهار لاړې نو ماښامه پورې اویا زره فرشتې که د ماښام لاړې تر سهاره پورې اویا زره فرشتې د مغفرت دعاګانې غواړي او په جنت کې باغ هم ورسره الله ورکوي خو دا تګ به په اخلاص وي په بدل به نه بله ورځ زه جوړم نه ما له تپوس نه راغلی دی نن که زه لاړ نه شم نو ګیله به کوي په دې د ثواب نه کېږي نه باغ درکوي نه د فرشتې دعا غواړي ځکه دا خو ته بدل خلاصې بله ورځ تا له راغلی نو نن به وله تم لاړ شي په دې نیت نه ده په دې نیت لاړ شه چې پیغمبر علیه السلام به د بیمار تپوس کو پیغمبر علیه السلام ته ګاونډ کې د کافرو تپوس نه تللی دی مسلمان خو مسلمان دی د کافرو تپوس نه پیغمبر علیه السلام تللی دی یو یهودي هلک و پیغمبر علیه السلام د هغه تپوس نه لاړه پلار ورته سر ته ولاړ دی او د تورات تلاوت یې ورته کو نو پیغمبر علیه السلام یې د بیمارۍ تپوس هم وکړو او بیا دې هلک ته دعوت ورکړ چې هلکه مسلمان شه کلمه ووایه نو دې هلک د پیغمبر علیه السلام خبره ور نو داسې مخې واړه او پلار ته یې وکتل چې بابا